څرنګه ټول شی او ان شاء الله چې شوی الله مشلره شه کامیاب سو شان دا ګورو زنن پخاو کلی چې کابلی پلاؤ یعنی شینواری پلاؤ شش مزداری دا مغوښه یو نیم کیلو بشه دا 2 کیلو چاولې دي دا غټه مو کټ کړې ده وړه نه ده هغه پیسونه دي چې ورسره مې کابلی پلاؤ مساله راوړې ده بارنه مشکلي والے ډېر خاص مسالې نه مثاله دا مې راچول آیل یو نیم پاو آیل چې کنه یو کیلو وریجو ته ورچېږي استاد سوچ ته په 2 کیلو ته به 3 پاو راچو داسې شاده ګورو چې کله پیاز رسو غوړو چې بیا مې ډایرکټ په غوښه وراچوله لږ کې بیا په سره کو بیا به دې ته ډایرکټ کابلی پلاؤ مساله ورواچو دالته بس دې سره به لږ کې سره کو مالګه به وراچو چې داسې 2 منټه غوښه سره سي بیا به ډایرکټ اوبه ورواچو غوښه کله نرمه سي بیا به پسه نور شاته وریجې ورچو دا لاړه مالګه بس اوس په ورچو اوبه دې ته به اوبه ډېرې ورواچو چې غوښه پکې نرمه سي کوکر چې خو 20-25 منټ چې په خاصي غټه واشه خو داسې به غنټه په لګي تقریبا ځکه چې غټ پیسونه دي نو دا بدل ته پخېږي زه بیا ورته راځم بای بای دا ګورو زه ورته رانه اوس په جیرو غوښه چې نرمه ده که نه دا مزداره نرمه سله ده زبردسته بس غوښه به اوس ټوله باسو او اوبه به ناب کوو دا مې ورته کټ دي ګاجرې 2 جمه اوبه یخني وه چې کومه چې بوایل سوې وه غوښه 2 جمه مې نوره راچولې زه څلور جمع ټوټل واش اوبه سللې 2 جمع وریجې پخو یعنی 2 کیلو وریجې پخو ایراته به 4 کیلو دا اوبه برابرې کړې دا مې نشکي راچول سره مرچ لږ تور مرچ راچوم داسې کابلی پلاؤ ښه اساني سره زر پاخه سي ډېر مزداري ټیسټ لحاظ سره ټماټر به نه وراچا ډېرې کیسې میسې نه پچې دا مې وراچولې اوس وریجې غوښه مې ونه باسلې ده وریجې مې اخیستې وې یوه غنټه مخکې پیلې دا سیله چاول دي کلیوالې وریجې دي کلیوالې نه سیله چاولې بیا دا ټایم اخلي دا به دلته پخېږي بلې سګلې چې زه ورته جوړوم ګاجرو دا کشمش والا سره کوم بلش کې لږ مې آیل وراچول دا ګاجرې مې چې کټ کړې دي دا کابلی پلاؤ ته ګاجرې وچېږي که نه ممي جان اوس به دا دلته سرې کېږي لږ 2 منټه چې پس دا آیل چې داسې مکس کړو بیا به وراچوم کشمش ممي جان ممي زون دا لاړل ممي جان بس دا چې 2 منټه سي بس ټوټل 4-5 منټ چې به دا پاخه سي دا ګورو اوس مې لږ کې وراچول یوه چمچ چیني تاسو به وایئ چې چیني دې ورواچونه دا ورچېږي ښه دا سره به لږ کې دا زبردستي ټیسټ کوي یوه چمچ ډېره نه بس دا چې کله لږ کې نرمې سلې اوس په دا په وریجو اچوو دلته وریجې پخېدلې دي دا وګورو اوبه یې وچې دي دا اوس په دم ورکو دا اوبه یې وچې دي اوس په دم ورکو پس په دا ګاجرې کشمش داسې پاخه دا پاچو ګورو دا لاړل کشمش ګاجرې اوس پاخه غوښه پاچو بهترینه زبردست کابلی پلاؤ ریسیپی بس چې داسې نه وایي چې شاید یې نر وشول دا ګورو اوس په دلته دم ورکو تقریبا 10 منټ دا لږ کې غوښې والې اوبه یا مې په واچولې بس نوره دې ته چې شا نه ورچېږي دا ترخه نه وي داسې خو ما لږ کې تور مرچ سره مرچ اچولي دي بس دا به په دم پخېږي موږ دیګچې ته وګورو کیس دا حال ونه جوړ کړی دی دا ته به وایي که په اور دی پوخ که دا چوله موږ ول داسې تورون کوي ټول وایي لږ سیټ کا خو بس زه ورته سبا به سیټ کوم میسترۍ زه خو دا مې پولی کړل مروت ریچ فود ضایع مې نه کړه دا جای دا ګورو باره ماښام سم رڼا وه چې په لګېسلی وم په وریجو دوره ډېر محنت یې پچې تاسو بیا وایو خوندنه ستا پلان ډېر دا زه ورته رانه د تورې چیرونې برتنې چولې چیرونې کړه ول مې صفا وې منجلې مې وې برابرې وې دا خلاصوم ګورو بسم الله الرحمن الرحیم واو زبردست شینواری پلاو کړي چې لکه مروت چې مزدار داسې نرمه مزداره غوښه زبردسته دا مې راوړو بخارۍ کبړې ته چا وار نه کېږي صبر یې نه کېږي بس دې نه بعد نوره ویډیو موبایل شدم وای زرکه واو زبردست ګورو یوه زبردسته بهترینه خوشبودار کابلی پلاو منو که نه بس دې نن کابلی پلاو ته به تاسو چوره نمبر ورکوو سوچې ویشو اوکې جزاک الله حافظ